ګوره دا د روزې میاشت ده دا ډېره محترمه میاشت ده والله العظيم دا ډېر محترم میاسه د پرمج په غبلت تیرس ولا په گرانی او په منګایی او په بدامنی او دروزمات د پیشلمې په خبر ربان تیرس ولا دا هغه میاسه ده چې الله پاک انسان عاشق بخشي عاشق د بخشلو دروازې خلاصې کړې دي که زه بخشل نه غواړم نو په دې کې د الله او د دین څه قصور دی په دې کې زما اوستا قصور دی چې موږ له الله بخښنه د غوښتې عفو مینه د غوښتې نو لهذا پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې په روزه کې هم یو سړی په الله خپل ځان ونه بخشي تر دې نو بیا بدبخته سړی نسته هغه بل حدیث کې راځي رغم انف عبد ای پزه دې خاورې شي د هغه چا چې د روزې میاشت قرباني را الله بیا هم دی په خپلو زړو خبرو اخته ولو د دا ونه کړو چې د الله په دربار کې ځان متوجه کړی وای او بیا د په الله د خپل ځان بخښلی وای پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي ګوره زما اوستا خو روزه ده الحمدلله د ټولو مسلمانانو روزه ده د ټولو مسلمانانو روزه ده یی په څه به داسې کسان یې عزیزانو چې د هغو به نه یې روزه دا د مزدوران ګرځي غریبان دا سیمټو دا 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 خشتي او دا ریګ اے دا یو پارسل ریګ نه دی دا تقریبا هغه دی 50 کیجی جوړیږي 50 کیلو دا غچلرم چتلر خېږي کښنی کښنی نری صورتونه بدنونه دي دا د دې اکثر روزي نه یي اوس موږ خدا وای او نو ته مزدوري کوي روزي نسینی ولې ته به داسې دوزخ لره ولاړ شي الله پاک په خپل کارو ډیر شپیږي سیدا اوس دا غریب د ماشام ګوله نه لري او دا کولاړ سي پکر شروع کی زمنم چې روزه پرز ده زمنم چې خوړل حرام دي خو لیکن دا نه پوهیږم چې الله به د دې سره څه معامله وکړي ها یو شرابیان دي کبابیان دي چرسیان دي روینیان دي هغه د مستی نه نشي دا غو سره به الله ګوري دا غو سره به الله بیا ګوري پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي کم سړی چې روزه ونیسي د دې روزاتي دپاره د الله رسول فرمایي وایي له سهار یې ونیسي تر ماښامه د سمندر مایان د روزاتیانو ته دعا کوي چې الله اباد یې لره یا الله شاد یې لره یا الله کامیاب یې لره ای د سمندر مایان خو به نوریا نه کوي شهرت به هم نه غواړي او دا خو بمنه جديد الله په دربار کې خپل نمونه بڑاوي نه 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 دا د دې روزي کمال دي چې ما او تا نیولې ده ک په صحیح معنا ما او تا دا روزه ونه سود الله رسول فرمایي مسند امام احمد حدیث را نقل کړی دی چې په سمندر کې اے یو الله په خبر دي چې تعداد یې څو دي د مایانو اغه له سهار له پیشلمی بیا تر روزه ما ته و ما او تا ته دعاګانې پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي د ابن حبان حدیث بیا دا دی وایي دغه پرښتې د انسان د پاره له سهار تر ماښامه د مغفرت دعاګانې کوي د الله رسول فرمایي وایي کله چې یو سړی روزه ونیسي د سهار سي ونیسي د روزه ماته پرې اویا زره پرښتې و دې روزاتي ته دعا کوي الله ته مغفرت وفرمایي یا الله ته معافی ورته وکه یا الله ته احسان ورسره وکه یا الله ته شور سره وکه یا الله ته جنت ورکه دا جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي د سمندر مایان او بیا د اسمان پرښتې د ازما استاد د پاره دعاګانې کوي روزه مې خپل نیولې ده دعا بل راته کوي او هغه هم هغه دعا چې لما او ته شاباشم نه غواړي مشکل دا ویلې دي چې ملایکو کور مې ودان مشکل دا ویلی دی چی مایانو کور می ودان دا دا اللہ لجانب ورکڑا دا چی چوک روزی ونسی اللہ پاک بها آغا دا اسمان دا پریشتو دعا ورنسیب کی آغا یوان دوی نا آویا زر پریشتی آغا یو دوو پینز منت نا آغا لپیش نمی بیتر ما شام و پوری دا دعا گانی ورتکی پیغمبر علیہ السلام و سلام فرمائی پر روزکی کسرائی دورجی او دشپی المنز کی پر هر سجده باندې الله په جنت کې یو یو درخت ور کوي علم بیحقی حدیثه نقل کړی دی په جنت کې پر هر سجده الله یو یو درخت ور کوي او د جنت هر درخت دا سیده چې تر سایه لاندې د الله رسول فرمای تر روان سي 1500 کال به تر روان یې د دې درخت سایه نه ختمیږي
دا پروزه کی پر هر سجده و ما اوتا تا الله پاک سرا کی په جنت کی یو یو درخت را کی بل حدیث کی راج پر هر سجده پنزل سو نیکیان د الله د شان مطابق و ما اوتا تا ملاویج. او بیا پیغمبر علی صلوات و سلام فرمای کچیر یو سړی را ولاړ سو و چاته روزمات ورکی روزمات د الله رسول فرمایي و الله پاک و دت پر دغه روزمات باندې اغه تیر ټول ګناي ور معافي او الله جل جلاله د جهنم د ور خلاصي. یو سړی د روزاتی د پاره روزاتی دی لاروی دی مسافر دی مهاجر دی غریب دی فقیر دی یتیم دی کونډه ده مریض په اسپیتال کې دی تا روزمات ورولی. د الله رسول فرمای وی الله پاک به ستا ګناوی در معاف کی او پر دغه خبره به الله تا د جهنم څخه خلاص کی. دا ابن خزیمه دا حدیث را نقل کړی دی. سی ابن خزیمه دا حدیث را نقل کړی دی چې څوک و چاته روزمات ورکی یو خی الله له ګناه وخلاصوي ور معافوي او بل د جهنم د اور خلاصوي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای که چا خپل حلال ګولا چاته ورکړه روزمات لپاره روزه ور باندې ماته کړله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي د پاره تمامې پرښتې او ټول شپه پر د باندې چش ورې پر د باندې رحمتونه ورې. چې سړی حلال ګولا حلال رزق اوبر واخله شربت را واخله بل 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 دای روزاتی ته ورکی هغه روزه ور باندې ماته کی. د الله رسول فرمایي ټول شپه د الله ملائکی پر دې سړی باندې رحمتونه ورې. د رحمتونو سره مراد دعاګانې دي. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای د شب قدر په شپه جبرئیل امین علیه السلام راځي د سر لاس ملاوي نشانی څه د چ لاس سره ملاوي. د الله رسول فرمای د دب زړه نرمي تر سترګو به وش کی ډیره به یې د الله له خوفه دا علامه ده. څوک د چا د حلال ګول ده د چا روزمات ور تیار کی ور وړي مطلب د الله رسول فرمای بیا د اسمان پرشتي ټول شپه پر د رحمتونو وري او بیا د شب قدر په شپه جبرئیل امین علی السلام لاس سره ملاوي. د لاس ته ملاوي دو علامت څه ده؟ علامه دا د زړه به نرمي علامه دا د تر سترګو به وشکي بهيږي. پیغمبر علی صلاتو والسلام صحابي پوښتنه وکړه ولیا رسول الله کچیر چا مثلا ډوډۍ نه درلوده چاته ورکی نو بیا به څه چم کوي؟ د الله رسول فرمایي یو ګولخ به په وسه پرای ولیا رسول الله د چای یو ګولم په وسه نه د پر بیا ولی یو غړپ شلومبه به په وسه پرای ولیا رسول الله که یو غړپ شلومبه هم نه نو بیا د الله رسول فرمایي و یو ګلاس وب خبر کولای شي یو ګلاس وب ورکا د ددرو زمات د پاره د الله رسول فرمای د شب قدر په شپه با جبرئیل امین علی السلام لتا سر څکې لتا سر لاس ملاوي. سونه غټه خبره ده عزیزانو چې ما وتا نه خبر یا نه پوي یا ضرورت نور تلرو په دې کې د علما او په دې کې د دین او د اسلام څه قصور دی. سبحان الله الله دې را نصیب کړي. صحیح سلو روزه ده روزه کې څوک تاش کې پریږ دی که پتې کوي پریږ دی که نور چمن کې پریږ دی پریږ دی. دا الله به ځان وبخښو اسې د ګناو دروازه موږ ته خلاصه ده. هر وخت به خپلې ګناوې کوو که بانډارونه کوي دا هم پریږ دی که موزیک اوري دا هم پریږ دی. تی د الله لږ خاطر وکړئ. الله ډېر مهربانه ذات دی الله ډېر عظیم ذات دی. یوه زنانه مړه شوه بزرګ الله والا بیا چا په خوب ولیده الله څه معامله درسره وکړه الله وبخښلم پر څه شی وبخښلې ویلې ولې وخت ما ډوډۍ خوړله دا ګوله مې تیاره کړې او خولې ته مې وړله د مسجد اذان شروع سو چې اذان شروع سو ما دا ګوله کښېښوله ما دا پړونې پر سر راکش کې عام طور زنانی چې اذان کېږدي دا خپل سر پټوي ښه خبره ده. نو ما چې دا سر پټ کړې الله ماته ویلې ما ته دومره خوند راکړې پر دا یوه خبره زه تا بخښم پر دا دې نه بخښم چې تا دا سر پټ کړې پر دې دې بخښم ستا خولې ته ګوله نږدې وه اول به دې ګوله کړې او بیا به دې سر پټ کړې. تالیا ګوله دې کښېښوله اول دې زه کړم بیا دې ځان کوي په دې خبره مې وبخښلې. صحیح سو الله دونه مهربانه ذات دی.